أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ارشاد باری تعالی دی چې فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. لہذا تاسو ما یاد کړئ او زما شکر ادا کړئ. ناشکری مکوئ، مطلب کفران نعمت مکوئ، او د اطاعت سره زما ذکر کوئ او زبا د ثواب او د مغفرت سره ستاسو ذکر کوم. حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه فرمایي چې اے ابن آدم، لکه داسې یو عمل نشته چې د الله رب العالمین د عذاب نه مطلب د الله په ذکر کې د الله د ذکر نه مطلب زیات مطلب نجات ورکول والا داسې یو عمل نشته کنه د الله رب العالمین د عذاب نه بچ کېدو کې کنه د الله رب العالمین مطلب ذکر یادې کنه چې د هغې نه مطلب زیات لکه نجات ورکول والا عمل چې دی نو هغه بل نشته دی لکه څومره چې د الله رب العالمین په ذکر کې دی. څنګه چې ګوره لکه مونږ بوټو له اوبه ورکوو که نه، او چې تر څو مونږ بوټو له اوبه ورکوو بوټو ته اوبه میلاویږي نو زموږ بوټو چې هغه سرسبزي شاداب وي. نو دغه شان لکه چې مونږ ذکر کوو نو روحاني اعتبار سره لکه مونږ څه یو مونږ سرسبز شاداب یو. ګوره د قرآن پاک ترجمه ویل د هغې تشریح زده کول دا د الله رب العالمین د طرفه یو نایابه تحفه ده. د دې په ذریعه باندې مطلب زموږ روحونه چې دي که نه هغه سیراب کېږي. حدیث شریف کې ګوره راغلی دي چې د قیامت په ورځ لکه ځین خلک به داسې وي که نه چې د هغوی مخونه به چمک وهي او د سپوږمۍ په شان به لکه روښانه به وي د هغې هغه مخونه که نه داسې رڼا به کوي، د سپوږمۍ نه زیات مطلب رڼا به کوي، د هغې یو خاص مقام به وي د هغې خلکو. نو الله رب العالمین فرمایي که نه چې لکه هغه نه به د انبیاو نه وي هغه خلک او نه به د شهداو نه وي. نو صحابه کرام رضی الله عنهم وفرمایل نبي علیه السلام ته چې یا رسول الله هغه به مطلب کم خلک وي که نه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وفرمایل چې هغه به لکه د مختلف خاندانونو نه د قبیلو نه د زګون نه به لکه خلک راغلي، مختلف کلیو نه او دغه که نه مختلف زګون نه به لکه خلک راغلي یو ځای کې به راغونډ شوي او د الله رب العالمین ذکر به کوي. نو اوس هم شته دی مدرسې دي، څوک په مدرسو کې کوي، څوک کورونو کې راغونډېږي که نه او جماعتونو کې دغه شانته کې. او نن سبا لکه دا دغه دی چې لکه خلکو موبایل په ذریعه باندې مطلب ګروپونه جوړ کړي دي که نه، او د ګروپونو په ذریعه باندې یو مطلب دا هم یو قسم نظم موږ دغه شوله که نه. بعض اوقات لکه ټایم چې هغه چینج شي خو لکه زه کوم یو ګروپ جوړ شوی دی نو الله رب العالمین دې دا د نیکۍ په تله کې واچوي زموږ د ټولو، او الله رب العالمین دې موږ ټولو خپل خاص رحم کرم وکړي چې په خپلو هم عمل کوو، خپل بچو ته هم وښایو. اوس به دا سبق به شروع کوو. اولنی آیت به وایو د سورې بقره. دویمې سپارې اولنی دغه به وایو 142 نمبر آیات دی. بسم الله الرحمن الرحیم. سیقولو زرد چې وایي به السفهاء بیوقوفان خلک من الناس د خلکونه ما والله چې څه شي زواړولی دوی عن قبلتهم د قبلې د دوی نه التي هغه کانو چې ودوی علیها په هغې باندې قل ورته وایه ای پیغمبره لله د الله رب العالمین دپاره المشرق مشرق دی والمغرب او مغرب دی. یهدی هدایت ورکوي من یشاء چاله چې غواړي الی طرف ته صراط مستقیم د نیغې لارې. بس خاص په لکه اول به موږ دا خبره کلیر کړو که نه چې
که ځین خلک وایي که نه چې دغه چې دی بیت المقدس چې دی که نه دا قبله اول دی. لکه قبله اول چې دی نو هغه بیت المقدس دی، خو دا خبره غلطه ده. هغه بیت المقدس چې دی هغه قبله اوسط ده. قبله اول چې دی نو هغه هم خانه کعبه ده، او قبله آخر مطلب فاینل قبله چې کومه ده هغه هم خانه کعبه ده. دا غي ثبوت لکه په سوره آل عمران کې کنه 96 نمبر آیات دی. الله رب العالمین وایي چې بشک اولنې کور چې کوم دی، لکه اولنې کوم کور چې مقرر شوی دی د خلکو لپاره، نو هغه دی مطلب شهر بکه. شهر بکه کې دننه دی، او بکه او مکه دا د یو مطلب دا یو دغه دی کنه یو نوم دی دا. نو شهر مکه چې دی دا مطلب بابرکته ځای دی او هدایت دی پکې د ټولو خلکو لپاره کنه. لکه هلته کې چې مطلب د الله رب العالمین مطلب ښه واضحه نشانیان دي هلته کې موجود دي، او د ټولو نه غټه نشاني چې دی نو هغه مقام ابراهیم دی کنه. لکه څوک چې دغه شهر ته داخل شي الله رب العالمین وایي چې هغه امن واله شولو. روم پسې دی کنه بیا مخکې انشاءالله الرحمن دغه ته څلورمې سپارې ته ورسېږو د خیر سره بیا به راشي هغې کې. نو مطلب اولنی امت والا کم دغه چې کنه الله رب العالمین بس مطلب بنو اسماعیل چې دی نو لکه هغه راوچتول غوښتل کنه، او د هغې خلکو په ذریعه باندې مخکې لکه دعوت رسولو. نو د هغې په دغه باندې الله رب العالمین چې دی نو تحویل قبله یې وکړه کنه، د قبلې ته چینج کولو دغه یې وکړلو، مطلب حکم یې وکړلو. نو ګوره کم سابقه امت مسلمه چې وه کنه د هغوی قبله مطلب چینج کړله الله رب العالمین، او قبله ابراهیمي هغه یې دغه کړله. لکه مخکې هم ګوره څنګه چې الله رب العالمین لکه مخکې حکم کړی و کنه چې اولنی لکه بیت الله شریف چې و کنه بیا هغه مطلب حکم وشو د الله رب العالمین هغه قبله چینج کړه، بیت المقدس شو، الله رب العالمین د طرفه بیا لکه حکم وشولو او هغه قبله چینج شوله. نو په هغه وخت کې لکه خلکو چې دی نو هغوی مطلب ډېر شور جوړ کړلو که نه، چې لکه هغوی خلکو شور جوړ کړ. نو الله رب العالمین ورته وفرمایله چې لکه دې ته ووایي چې د الله رب العالمین دپاره مشرق هم دی او مغرب هم دی که نه. نو څنګه چې الله رب العالمین مخکې حکم کړی او دغه شان د الله رب العالمین بیا حکم راغی. الله رب العالمین چې څه غواړي الله رب العالمین خو کولی شي. نو بس عمقلانو خلکو خو به لکه دا خبرې کولې، دوی خو به وایي که نه چې لکه ګوره مخکې د دوی مطلب بیت المقدس طرف ته یې دغه کول او بیا دوی چینج کړل نو بس کعبې شریف ته کوي. نو بس الله رب العالمین چې چاله غواړي نو هغوی له مطلب هدایت ورکوي، او بس چې څوک هدایت نه اخلي نو هغوی دغه شانتې کوي. الله رب العالمین چې لکه شاته پاتې شوله او هدایت اخیستلو والا هدایت مطلب په دغه لاره باندې شو که نه. صدق الله العظیم. ستونه پوره ده.